دا انټرس تین سو دو شکم دینو پا دی باندی جناب ڈی پی او سیب ارفان اللہ سیب او آغی پا دی باندی دیر سخت دا برحمه او دا دیر زیاد دا تشویش اظهارو کن چیرا داشن یو دا الک چونکه دا شپگو خویندو رو روم دی پا آغی باندی سیب چکم دینو دیر زیاد آغی محسوس اکلا چیرا دا سنگ انټرس دی او دا پا هر صورت که چکم دینو دا زو دا اس پی سیب انویسٹیگیشن او ستا او دا دا طولو دا ما تا زر دا کیس چکم دینو اللہ تعالی چکم دینو آغا مونتا دا بھرے راکو او اللہ مونتا پا لسط پینزل دا سورج کی چکم دینو دا کیس ٹریس کو دا دی تیرشیوی ونتیس دس پاندے دا نن تقریباً بیس ورځې بس تقریباً بیس ورځې کیږي اٹھارہ انیس بیس ورځې کیږي چې مونږ ته یو قتل وشو یو ډیر حسین الک چې نوم یې علی شاه و ولد مسرت شاه ساکنی جومټ د دغه کلی وو او هغه چا وویشته او د بالکل د سین په غاړه باندې دا جومټ کلی چې کوم دی دا بالکل د برلبې سین دی په هغه ځای باندې دا الک بالکل په یو کناره وو او د سین کته ته اوبه وې په هغه ځای باندې پروت وو او پولیس اس شو ویت پارٹی چکم دے اگر لاڑو آگا مقتولی چکم دے نو روچت کو زور پس اس پارٹ تا لاڑم او منگتا حس قسمت آگا یو پلار چکم دے رہ دے مقتول دیر حسین و خوبصورت آلکو دا آگا پلارم چکم دے نو یو دیر خکول تبلیغی ٹائپ سڑے رے آگا وی چیر زمان اچھا سر سا دعوت نشتا نا پا بارشتا و نا پا کور کلی کشتا ناگا مونږ ته د هیڅ قسمه شکم دینو سو دغه مونږ ته ونه کو صفه شرب ته مونږ ته ونه کو چیرې زما د دې زویا سم مسله دا یا زما هم سم مسله نشته زما د خاندان هم سم مسله نشته به هر حال باغې کې مونږ شکم دینو دغه د مقتول سیډیار در دغه ټیم په موبایل باندې خبرې کولې او د په د وشتونو مخ کې په موبایل باندې خبرې کولې چې سره په رابطه کې وو د هغه مونږ د دې مقتول مونږ سی ډی آر راوستو چې سی ډی آر مونږ راوستو نو د هغه سی ډی آر چې کوم دی نو د عادل سره راووتو چې د عادل سره راووتو نو مونږ په عادل لږ پسې ګرځېدو ګرځېدو دې مونږ ته نه ټریس کېدو دغه شان چې کوم دی نو مونږ ته عادل نومي الګ چې کوم دی نو هغه په لاس باندې راغی او هغه مونږه پراپر انټروګیټ کو هغه مونږ ته انټروګیشن کې ټول حالات او چې یاره زمونږه زما د دې الګ سره چې کوم دینو دوستانه تعلقات وو بیا چې کوم دینو دې الګ چې کوم دینو دغه شان بیا د صدام یو الګ سره بیا د منصور یو الګ سره دغه شان د دې په خپلو کې بیا خپلو کې تعلق جوړلې نو دا الګ چې کوم دی د بل الګ سره تعلق جوړ شوی دی د عادل په تیش کې راغلی دی او ځان سره د صدام ملزم او منصور چې دا ورته تماشم ورکړی دا د دولت پوری دی دی په موټر کې راغلی دی دا صدام او دا منصور د دی جمعټو کې په موټر کې الته کې ولړ دی ته انتظار کوي او دا عادل مسلبه پستول لاغلی دی او فدی الک پاندې بغیر صد وجه فایرینګ کړی دی او دا غینه د قتل واقع شوی دی مونږ په دې کې دروواړه ملزمان چې کم ککړ ملزمان دي مونږ په دې قتل کیس کې ونیولو او هغه مونږه انټروګیټ کړو هغه درې واړه شکم دی نو په خپل خپل حصہ باندې په خپل خپل رول باندې باقاعده د خپل جرم انکشافات مونږ ته وکړو او چې کومه تماشه وه او کومه استعمال شوی وه په دې کې هغه تیز بور پستولو چې د هغې لیسنس هم شته او هغه مونږ د هغې نه علی قتل ریکور کړی دی ملزمان مونږ سره په کسټډی کې دي او مزید هم دې کې تفتیش جاری دی که زه دا ووایم د ولس متعلق نو مونږه ډېر زیاتې کولی کچارۍ کوو زمونږ غټ غټ افسران زمونږ ډی آی جی صاحبان زمونږ ډی پی او صاحبان په وسیع سطح باندې چې کوم دی نو هغې کولی کچارۍ هم کوي بیا د هغې نه مونږ دا قطع افسران چې یو نو مونږ یې په خپل لیول باندې کوو بیا د تاڼې ایس ایچ او یې په خپل لیول باندې کوي او دکه مونږ دې خلکو ته وایو چې ستاسو مونږ سره تعاون پکار دی چې تر کومې پورې د عوامو تعاون نه وي نو پولیس په دک شان چې کوم دی نو بې یارو مددګار ګرځي که دې خلکو مونږ سره تعاون کولی او مونږه سر ته ورته وایو چې یاره زمونږ غراز به په راس کړي او ځکه مونږ تاسو سره دا میټینګونه وقتاً په وقتاً دې خلکو
خلکو سره مونږ چې دا فاصله ختم شي او د پولیس نه د خوف او د ډر خبرې هم ختم شي او چې په پولیس باندې د خلکو ټرست پیدا شي او د پولیس په خلکو باندې ټرست پیدا شي نو کوم سره دا د دې کې چې کم دینو ټیک ته ډیرو خلکو ته پته وخه مونږ له څوک په لاس باندې چا مونږ ته وضاحت نه کو بهر حال دا مونږ یو خپل دور دو پکو سی ڈی آر راوسته او د سی ڈی آر نه بیا مونږ سړی ټریس کو یو داغین چې کم دینو مونږ ته ټول شی ورکرا وټ تر کومې پورې چې زمونږ د تپتیش تعلق ته نو د تپتیش لپاره مونږ چې کم دینو خپل سینسی او جدید آلات او جدید سینسی خطوط باندې مونږه تپتیش کو چې پاغي کې مونږه سکه سر نه پریدو د ظالم خلاف د ظالم خلاف مونږه اس کسر نه پریدو با خوا چې عدالتونو ته شي نو بیا تاسو په خپل په وکیلانی زمونږ د مثل دا ټکی دا په هوا باندې لړ شي دا یو یو ټکی یو یو فکر چې کم دینو دا په بل سکه تر کومې پوری چې زمونږه تپتیش ته تر کومې مونږه کوششونه کوو نو دا غینه مونږه سیٹسفائیڈ یو باقاعدہ مونگا گا ملزم چکم دے نو داغا کیفر کردار چکم دے آگے تاغ مونگا رس زپ آخر کے بیا دا ویما د دے مقدمے دا ٹریس کولو باندے دا ملزمانو دا ارسٹ کولو باندے او بیا علی قتل ریکور کے دو دا پارا ز اس شو بٹا گرام او داغا پاٹے تا دا خپل تر اپنا عمدہ ایوارڈ انعام کوما او ڈی پی او صاحب تب ام چکم دے نو دی نقش سفارشی دی کوما دا بہت ریکمینڈ کوما چیرا دی تا خامہ خا انعامو کا پٹاگرام تاڑ کی دی سون کی سون شوی دی کنا ڈیر گھٹ کی سون دے حوالے سر دا دے حوالے سر بتاو ما چھ ز ما دے دے کہ پدی لشل وجہ کی کما جائزہ واغستا نو ز پخپل چکم دے نو اس شو پٹاگرام زا گو کی چھ پسلورو تانو باندې مشتمل سرکل لے اس شو پٹاگرام ز پخپل چکم دے نو اپریشیٹ کوما ځکه چې په دې لشل وځي کې کم ارېسټډ وشو کم ریکوري وشو نو زه د تبل د نو شاباش بیا وایم زمانو مدل شارې چې مرګي سزا مونږ غاب شپ دې بیا مونږ سره غاب شپ ختم کو دې بیا بل چا سره دې دوه بس مو ته دې سم کړم په دې وسا چیر لاغې بس چیر لاغې بعد زم من نه بس مونږ پېنې شو مونږ قتل کو نه جی بس پېښې وینم پېښې وینم خلکو دا پیغام مرکو چې بس یار ہندوستانی ختمی کی دا غلط کار ہے ماں نے مزہ غلط کارانا شبے صدام نم میں دولت پورے میں ہم نے مرگر اتری ادا ماں ہاں بولے کہ مونگ تو دا پتہ نہ ہو چی دیدا مرگر یا اولی یا نو اولی نم بس رلاڑو بس اگا مونگ تو دیکھا وہ لاڑو درا مرگر ہوئیش تو انور ولا من ذي حبن وبرن لك حبن شو دي اداس كار دي اداس كار او تو منستا وا نجي نا لما چا زمانہ وا دي تو بہت دل وڑے وا تو زمانہ ادي مرگی تماشا وا دي دي وش لك دم مال را کڑے دي داس خبر کی دي ہاں تماشا چا دي مرگی وروڑے لائسنس کی جے مکڑے تماشا تو ہاں نہ نہ رین زما تماشا نو دیو سنے خبر کی دیو سنے خبر کی دولت پوری ما دال کراپ تھا جمڑو تھا دے میں جمڑو کچھ کو زو پس رالم خبر نہیں سو کوئی نہ ماننے تو دے بس لگ جائے نہ دې ماته وګورې چې ما ورکړې یا ما درکړې ته ماچا ته ماچا د سره بیا خپل او د بیا سین ته ورزولې یا هغه پیدا کړې مرګ دې داسې ورکړې چې لکه ته ماچا پکې دې استعمال شي او دې باندې پیژنې نه زه دې پیژنم نه زه کوم ملک مول دې نه هغه پیژنم نه هغه پلار پیژنم نه زه دې پیژنم ماچا